أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أقمعان شريف آخري لسو سورة مكي وسورة عموما عام مسلمان تيادن دي او فمانده که بار بار مستلکیه گی او رب العالمین پا که ده مسلمانانو ده خم و عشره او ده مسلمانانو ده خد اندگه جوڑه ولو بعد ضروز مسائلم ذکر کرده گی رب العالمین قرآن شریف که فرمایی ویال خلقو تت نظر نکه اغیتا نبور اغیتا سوچی که یکذب بالدین چه اغیتا قیامت در وزن انکار کئی دمکی مکرمی چه کم مشرکانو اغیبا دا قیامت در وزن انکار کئو اغیبا قیامت نشتا دا اغیبا نظریو سوچو علاکا خلق چه ملشی دا بسکی گی بیچه انسان ملشی بس دے ختم شو کدا سالے نیک دے پا دنیا کے اگی چی ستا نیکی ہوئی خکارو نیک لی دی او سو کے خپا کلی نیدی او چالے تکلیف نیدی مر کلی لارے کسیے جوڑی کلی دی او دا یتیمانان او دا کنڈ رنڈ خمد دے کلی دی نوی دا دا دی روحنا یو انسان پیدا شی با دنیا کے دا نیکی جزا شوا دا خواه عمل بدل پا دنیا کی داشو که دا دی روح نی انسان پیدا شد او کدا سنی پا دنیا کی بدعمل پیدا شوی دی دا گناہون کری دی اگی چیسا تا گناہ ہوئی او دا چاہ تا ضرر رسول دی دی قاتل دی دی داکو دی دی غل دی نوچه دی مل شو دا دی روح نی سپی جوڑ شد پیشو تے پیدا شی مگا تے پیدا شی او مارا و لرم تے پیدا شی بعد دقت بیمانی نیکی او پا دنیا کی خکارون دے لکی چی زمر شم زمان دا روح نبا انسان پیدا جوڑ شی بل انسان با تے پیدا شی او کزا پا دنیا کی بدعملی و خراب کارون کم نزا چی مر شم زمان دا روح نبا سپی پیشو مارا و لرم او دا منگکان او دا شی دونا پیدا شی بس دا نمانی چه دا قیامت روز شتا دا نمانی چه حساب کتاب شتا دا نمانی چه واپس یو جن شتا او پاغ جن کی با دا انسان نا دا دنیا دا دی خوبت تا پوس کیگی او بیا دا غینا پس دا خبا دا نیکوبا دا جنت پا شکل که انسان تا یو انام ملاویگی او بدعمل انسان تا با دا گناہ انام دا دوزخ پا شکل که ملاویگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لبرالوے اذا کننا رفاتا و عظاما اینا لفی خلق جدید وی من بمرشو او چورا چورا بشو او اڈوکی اڈوکی بشو بیا با پیدا کی گو یو کافر راغے او یو زور اڈوکی و داسی چی پا گتو رجی دو اغیر دا نبی علیہ السلام پا مخ کی پا گتو داسی ایرائی رکھا وی غردان وی تصویر چی دابا مواپس جمدی کی گی حضور پاک تے فرمائی رب العالمین قرآن شریف کی بار بار فرمائی چھے اے بندگان دا انسان واپس جمدی کی دل ماتا قرآن ندی لکسین چھے بھی ہم بھی پیدا کرے دے سوچتاو پورا دا سرہ میں پیدا کرے حضرت آدم علیہ السلام میں دا خط دا تابوت نا پیدا کرے خط میں اوزیکلہ دا غیر ہم پیدا کرے او داغو بی بی حضرت حوا علیہ السلام دام داغر دے کچھ پختے نا پیدا کلا
برا پختے میں تو اس تو داغی نہ می داغی بی بی پیدا کلا او بیا ہر انسان پر دنیا کے لسن پیدا کی نی اس خان گندہ و بون کہ خدا دم رکھان دیر اللہ قرآن شریف کی فرمائی اسمانوں میں پیدا کلا اسم نو اسمان میں پیدا کلا او دا ازمکی میں پیدا کلا او دا غرون میں پیدا کلا او دا کائنات میں پیدا کلا او دا انسان او دا حیوان او دا پا دریاب کے دن کباب او دا مرغان میں پیدا کلا زی پا دے اللہ وی پا دریاب کے دن کبان سمر پتے زی روان دی اخپلو لارو کے او دان لبچی مروڑی او دان لروزیم والا خدا ورکے او دارنگی پا دی فضا کے دی مرغان تو گورا پا دو وزر و کم طرف تالو دی کم خوالار شو کم خوارازی و یو خواب الخوا دا طول ما پیدا کل ادیسا خدا ندی بی قادر علا ان یحی الموتا ودی ندی قادر الى ملی واپس جم دیک دا نشنے حش پیدا کلی او بیا چی خور خور کلی وڈوکی وڈوکی کلی نو اے پدی ندی قادر دا سے نشی کلی یو دانی نسو نخکولی بوٹی زرگون کی دا یو رکوٹی گندی تیغینا خدا پاک سم رخکولی دا میوی بوٹی پیدا کی و جوڑی کی تی دا غزات کی دا دم رخ کلی مخلوق پیدا کرده و کائنات دا پا دیم رونو قادر ده چه انسان با واپس جم دیکی حضرت اسرافیل علیہ السلام تبا اللہ حکمو کی تھی پشپیلے کی پوکی ہوا دا شپیلے دا پوکی دا وجہ خلق نجم دیکی گی دا یو نخدا لکسن چه پر اسکلونی کی تلو والی شی دا یو نخدا چه یو پیرد ختم شو بل پیرد شورو شو یو استاد لار شو بل استاد را شی دق کرنگے اسرافیل علیہ السلام تبا اللہ حکم کش پہلے بہوئے دارا دے نخشو سمر روحون کی دے براوالو دی او چھ سمر خلق ملدے کسوک پا قبرون کی پرات دی او کھ کم ذری ذری دی او کسوک پا دریاب کے لاندے پرات دی اگر خدا پاک کتور معلوم دی ہر روح بورشی او پا خپل وجود کی بوردن نشی او یو انسان بت پیدا شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا انسان طول اندامونا او وجود خوری کیے گی او دا انسان دا لند اڈوکے دا لند اغا اڈوکے کہ دا دے حیواناتو لکے کمزے کی جوڑے گی دا دا حیوان دا لکے دا جوڑے دو دے پہ انسان کی دقا معمولی مندے دے نخوری کیے گی دا روح پروتی دا پٹینے دے من ہو یرکب الخلق دا قیامت پر از بدق سرا نور وجود اندامونی اوزیش و انسان بتی جوڑ شی اللہ پا دے قادر پر با پیدا شی اذا هم من الاجداس الى ربهم ینسلون قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا بروز خدیت ابو مخام اخروانی نیک بروانی پوٹی دی نشی دا خدیت پانی بیا چی اللہ تکل دا قبرون نپاسی او رب العالمین تا پیش کی گی اللہ دے مساعد دے سوک با پر اخپل شکل پاس خشتم زیدہ تیر اخپل دے دنیا کم شکل او پر اخپو بنی قدری گی او چالا با اخپل شکل دل با مزیدار خشت اخپل شکل راش چراش دے با وطوی تسوکے تیزا مارون بے نظر پتاو لگے ویدستانے کمل دنیا کستان پاس سورو او تم اخپلو مزو چرچوتا نپری خواد اس راسور شاہ چی صاحب کتاب میدان تا دے بودا اگا نیک عمل کہ دے یو شکل پا یو شکل بھائی اب وہ تے ٹک شی او دا نیک صلیب پا دا پاس سور شی او حساب کتاب لما روان شی سوک با پیادے دی نبی علیہ السلام فرمائی سوک با پا یو سور لے دو کسا سواری او سوک با پا یو سور لے درے کسان سواری روان بھائی او سوک تی سنگ پاسی دا قبرنا نو سر بیلان دی اخ پی بے پورتے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلہ مثال ورکے ولی ویدا مار دا پخیٹ نرگلی ماران خوخ پی نشتا پخیٹ دا پاسر گلی نو خدے پاک چی پخپو کی دا تلو طاقت پیدا کردے نو دا پسر کم دا تخیدو طاقت پیدا کردے دے بدا غسیلان روانے او سوک بدا سپو پا شکل پاسی او سچا مخ بدا خنزران پا شانتے بھی او دا بروانے او باز خلق بدا سی جدی سنگستر گئو غلائی
نو پر اس پیمو کی بولا زنجیر واچے او پل مخی بیرا کاغی دوزخ چغی باو باسی کہ ما سر اخو حساب کتابو نشو پرشتہ با والا آواز ورکی ویستا حساب کتاب تا ضرورت سر تا نیک سا عمل کلی چی منتا سر حساب کتابو کو او غردو اے پل مخی دے جہنم او بعد انسان بدا سی چستر گئے او غنی پی او سخا شکل بے نظر لگی تو سو کے چیزا معلوم بے نظر پتاو لگی تا دا دے مخ مخو ما تا دے اس پیر تو معلومی گئے ویزستا بد عمل دنیا کی تپا ما سور و مزی چرچے دکولی اس ٹٹ سا چیزا در باندے سور شب ندا سالے برا ٹٹ کی او نبی علیہ السلام فرمائی سن چی دے غویلہ زمیدار چوکا ورکی شاتنے پکے غستن لگولی دقا سی بولا شاتنے چوکا ورکی او دے با عمل با پی سور و حساب کتاب لبادی نا ثابت سی زنہ دے لیکن شک نشتا او که پدی که سو شک کئی ده اسلام پا عقیده که ده اسلام نبار ده ده تا کافر بیلی که گی ده مسلمان نده دا حساب کتاب شو میدان شو چیز انگلال شی اغینا پس با بیا رب العالمین حساب کتاب کئی دا سی پاسانا با حساب کتاب شروع که گی نو ریت پگرانا با شروع شد او چه کل حساب کتاب اوشی نو سوک با جنت تا دی و سوک با دوزخ تا دی قرآن شریف کے رب العالمین فرمائے اما من اوتی کتابه بیمینه فسوف یحاسب حسابا یسیرا چاہتا با عمل نامہ پا خلاص کے ورک پیش اور چاہتا با عمل نامہ پا گسلاس کے ورک پیش اور چاہتا با دا شادہ طرف نمیلوش ماں دیو سلی سوالو کم یعنوی کہ ما عمل نامہ با من پا خیلی سکنا پگس کے راکی من بگس دلان دیکو او پخی بونی سب نا دی سمت نب سخی او گس نو میں کدا خیل لاس دی فالج ہوئی لکہ دنیا کے بعضی سری دا خیل لاس فالج ہوئی بیا پکی دنیو طاقت دی نو کپا خیرت کے سر اللہ دو تی جدا خیل لاس دی فالج زدشی او دا نیول نیسی کولے او پرشتر لدب در کئی چی نیسا نو پکم لاس پنی سی نوی پیشو بیا بست اختیار نی لمن الملک اليوم قرآن شریف کے اللہ فرمائے ملک منگ مانا بادشاہی کو او خپل مانے اختیار دے دلتا لمن الملک اليوم التے اختیار دے چاہ دے زمان اس تے اختیار نشتا دلتے اختیار خپل چلو لشے التے زمان اختیار اس تے اختیار نشتا قرآن شریف کے اللہ فرمائے للہ الواحد القہار دا اغی ذات اختیار دے چاہ گئے ہوئے او دیر زور اور دے دیر زور اور چوکے مقابل نشی کولے یا او دیر زور اور دار اختیار چاہتا من ناما پخیل آسا و چاہتا پا گس چی پخیل آس ملو شو دس رب اللہ گزارو کی اور چی پا گس لاسا من ناما ملو شی نو دا تبا برباد شو دا غر شو دی با دوزخ بیا کافر کے دوزخ تلال شی نو ہمیشہ با پا دوزخ کی پروتی و تلیتی نشتا او مسلمان چې کوم ګناهګار فاسق دوزخ ته لاړ شي نو دی به دا خپل ګناه په اندازه وخت تیرې بیا به تیروي ګناهونه یې ډېر دن ډېر وخت په کې تیر کړي او که ګناه یې لږ دن لږ وخت به تیر کړي او که ډېره کمه دن لږ وخت به تیر کړي او چا سره به خدای ګزارم وکړي نیک سړی دې ګناه کړی ده او بیا د خدای په حضور کې پسه چې توبه ایستې ده او د توبې دا مطلب چې دا ګناه به بیا نه کړم بیا هغه ګناه نه مده کړې نو قرآن شریف کې الله فرمایي اولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات د دې ګناهونو به خدای په نیکو بدل کړي یو حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي یو سړی دې الله به ځان ته رانږدې کړي دومره به یې رانږدې کړي لکه یو سړی چې چا سره پټ گپ شپ لګی پتے خبر ہے کہ دا سے بیرانی دیکھ نو رب العالمین بدی تپوسو کی اے بندہ پلان کیا رو دی دا گناہ کرے وا دا دے کرے وا دا دے کرے وا ووجدو ما عملو حاضر او سم گوری سی دونا پتی گی نا دنیا کی جتا سمرا خبر ہے کہ دا خدای نے اٹھ گئی اس خطا سو تب دی کمپیوٹر او دا کیمرو پخ پلے پتاو لگے دی سمرا تقریرونا کئی باز خلق اغتول پا انٹرنیٹ کے روان دی پراتے دی او چھ سمرا دی تقریر کئی اغت تصویرونا موسرا پا انٹرنیٹ کے پراتے دی اغت غیبی کی نا پراتے دی پتا اغت پوٹینی گن دکار کے سمرا سیلونا پراتے دی اغتا وقتا میموری کار وہ پس شیوتا وی سمرا دی دنیا بلا پا کے پراتا دا پتا دی پوٹینی مشین کے سمرا دی دنیا بلا سامان پروتے نوچی بندل خدا دا طاقت ورکن دا خدا بنی
چستا سمر سدی دا ټول الله سره نوٹ تی دا خدای یو کیمرا زبت تعبیر پا کیمرا وکم ان استاسو دا پوی دا پارا دا خوارا کم زمون پا سر دا پاس دق پسی پرتد او کمون خد و قبط کو آغازی پر نوٹ کیگی اغلا گیا دی ریکارڈنگ روان دی کیگی دا خبرم کیگی دا نظرم کیگی او ټول ا کیمرا زمون دا پاس گر دی اغلا ریکارڈنگ روان دی او چستا پا کم دی که شک پیدا شی جدا منی دی کلی تک باور کیل تا بیرتا مخام خوخی کلی دی کنی دی کلی گو رو دی دا خو پتے دو مالا خبر ما یو تقریر کو بیا سبا امتدا خو مانی دی کلی ابا کیسط روانی گو رہا ستا خپل آواز بو رتا کلی دا اوک دینی دی کلی او چې ما ویډیو تقریر کیا ٹیپ کری او زم چې ما خودل تا لاس نری خوزو ری او دلته کې خو دا خبرې نه دي کړې امر آتا دا ویډیو را مخامخ کې ها ګوره وته په پلان کې ټیم دې کړو دا خبرې شې دې کړې نه دي شي دنیا کې نشه پټولې خدای نه وسه پټ کې نه پټېږي دا الله الله به وته وي بنده دا ګناه دې کړې دا واړه واړه بورته یا دې دا دې کړې او الله کړې بالکل دا سړی به په دې وړه کې وایي چې خدای دې کې خو ما غټ غټ ګناهونه هم کړې دي اسے ما راتا را مخکے نکی تا دی را مخکے کل خو غرق و تبا بشو دا خو پوٹی پوٹی داتا اللہ یادے لکی باوئی نکی دا وارا وارا ورطا یاد کی یریگی بچے غرق را ترا مخکے نکی اللہ غیتا دی ما ترا وان دے نکی غرق بشو نکی دا وارا بندہ دا دی کلی دا گناہو نکنا او کلی دی انکار نشم کول ویدہ تو بد استے وقت جرا دے کلے و مات چھ بیا با نکو او پا خپل جنو تو بٹنگم پاتے شوے ندادا میں دل پنے کو بدل کری دی دانا چھ ماف مکلے پنے کو میں دل بدل کری دی بدا دشی چھ خدا والا پا ورو میں کو بدل شو میں بیا خو باغت پا غٹو بد دی گی دی بوئی خدا ویسے گناہو نکو نور و خود راتاو نکولے اخو در آمخ کے نکلے وی تمی یارولی نتی تخفا نشی امی دل دینا مخ کی پا غٹو نیکو بدل کلی اللہ ریر میرا بانا بادشاہ رائے کہ یبدل اللہ و سیاتیم حسنات دعام کی دا خدین اگوان دعوائے اللہم بدل سیئاتی بالحسنات ناو آیا اے خدایا تو پا عربے کے ندازی تو پختوں کے وایا یا اللہ زما گناہون پنے کو بدل کا ناو آیا یا اللہ زما گناہون پنے کو بدل کا نوچے کم ذات دا گناہ دا لما فکولشی نو دا ذات تل دا گناہ پنے کم بدلولشی بعد اقامت میدان دے اس شیپا کے کار نہ کہت تول خلق بیارے گی بی بی عائشہ صدیقہ عزل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کے وید اللہ رسول پدا سخت تروز بدے کم جائے گورو اس گورا آل چاہ سارا سودان او نبی علیہ السلام خدا امت تا پارا پلار دے کم جائے بدے گورو اگر سارا سودان حالانکہ حضور پاک دے بی بی عائشی پا حق پا پلا فرمائی ویدہ بزمان دے جنت خضر دنیا کے ممخضر او دا بزمان پا جنت کے مخضر دے ویل حدیث کے رائے صحیح حدیث مجھے بتا پکم جائے گورم دا اللہ رسول بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطا چی دا تفوس کئی حضور پاک وطا فرمائی وی عائشہ دریو زینو کی بزن خطا کیے گا دیکھے میں گور یو چھے کم محظمہ مصر حساب کتاب کی گئی طلبہ ہو لگی یو طرف تنے کے اور بل طرف تا گناہ ہونا تلڑے رلو یا تلڑ اوہو حضرت داود علیہ السلام یو دل دا اللہ نا سوالو کا وی خدای دا تلنا توخا وی طاقت نشلن داود پیغمبر دے علیہ السلام وی نا اللہ خیبراتا نو اتے تلو خولا نو چی ویلی دنو بے ہوشا پریوت مکمل بے ہوشا لا پریوت نو چی پہوش کے راگے نو جلنے وی خدای دا خود عمر غٹا دا کدا او آسمانونا او او وارزمکی دا دی پیو چابلی کے ورمان چھے نی پیو گوٹ کے بیزیش دمر غٹا دا پوٹی گوٹ کے نی چھے پا دی او آسمانونا او پا او وزمکو نو ڈکے گی نو خدای زمون پا عمل بدا سنگو ڈکے گی زمون بسا عمل
رب العالمین ورته فرمایل اے داوودا چې زه غواړم نو په یو کجوره ډکول شم دا نیکی ده اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه چې د نیکه زیات شي هغه چا بړی درون شي د ده ژوند مزیدار واله داسې ژوند چې دی به م خوشحالی الله به م ترې خوشحالی چې د جنت ژوند دی واما من خفت موازینه فامه هاویه وما ادراک ما هی نار حامیه او چې د نیکې تلې سپکې شي او د ګناه تلې درنه شي نو بیا د ده ځای دوزخ دی خطرناک ځای دی الله دې مساتي دا د قیامت ورځ به موږ منو تپه دغه کې نه وې امنتو بالله چې دا ماشومانو ته ښی امنتو بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر په الله او کتابونو رسولانو او د آخرت پر ورځ مې ایمان دی د آخرت ورځ منم مالک یوم الدین ته په مانځه کې نه وې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم اغه الله چې د کل مخلوق رب دی او رحمان او رحیم دی او مالک یوم الدین د قیامت دروازه چې په کوم ورځ انسان ته بدل ملاویږي د ګناه او د نیکه دا ورځ مالک دی مالک یوم الدین نو دا قیامت ورځ شته دیتا ورځ د مجازات اعمال وی د انسان د دنیا د نیک او د بد عمل بالتا تا تا مخامخ اخو دلشی پا نیکی بدلا اللہ تعالی خب بدل در کی او پا گناہ بدلا خود پاک سزا در کی اللہ دم دے گناہ ہونو نو سات او کبھی خود پاک دے رہا تا معاف کی نو قرآن شریف کی اللہ تعالی فرمائی کہ تا مکی دے کافر ہوتا نکو رہے کیفا علم ترک تدی خلق ہوتا نکو رہے یکذب بالدین چه دی دا قیامت دا رست تک زید کئی دا نمانی چه من لبا خدای بیا واپس جم دی کئی وی خدای بسیم من جم دی کئی او بیا برا سر حساب و کتاب کئی دا نمانی دا سوک دی دا ریل خبیسان دی یوازی دا نچه گلی زما طاقت و قدرت نمانی یوازی دا نچه دا قیامت رست نمانی یوازی دا نچه ما تا در اغجن وی خدای تا در اغجن رسول تا در اغجن وی خدای و رسول وی واپس بجم دیکی گئی دا قیامت رشتا و دیوی نشتا علم ترا کیف فعل ربا ارائیت اللذی یکذب بالدین فذالک اللذی یدع الیتیم دا نورم خباستو نکی یتیم لم دغاری ورکی لیتیم مالم خوری لیتیم مال بنا خوری د یتیم چې کمال پاتې شو دا غیب ولې حفاظت کې ډېر خلک داسې وي چې مرورې مړ شي او یتیمانان ورته ماشومان پاتې شي د هغې یتیمانانو مالونه خوري اکثر یې وله خرڅی او وي دا مې پتا لګولې دی دا پتا خرچه شوې ده دا ستا په پلار خرچه شوې ده پلار له مې دې په علاج کړو دا ستا په مور خرچه شوې ده امال خوري د یتیم دا سخت جرم دی او ګناه ده قرآن شریف کے رب العالمین فرمائے الذين ياكلون اموال اليتامى اغا خلق کے لیے یتیمانان و مالون خلق و ظلم سر انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا دا خلق چی دی اور یہ خیٹا کے دا دوزہ خورا چاہی او یعنی قریب دی چی بل شوی اور تب داخل شی یتیم مال بنا خورے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے چی دا یتیم مال مخورا او قدت یوروارا یا رویرا یا مثلا یا خورای یا خورزا یتیمانان پاتی شو دا غی مال دا خپل مال سره ما گلو زان لے والا کیرا خیراتی لوے کا او کتوے چه نما سر خوست کی گی خیراتی شن نشه ملائی لوالے نشه پاگی سمر پیسے لگی و سمر خرچہ کی گی نو اقم را دا غی دا مال نو لگا و جاتا نگوارے او چه کل بالغان شو لوی شو اقل من شی نو بیاو تخپل مالو نوار کام مخکی والا مور کا او گوری دولا بیکی نا پوئی دی نا پوئی گی پی نا یتیمی پا سر لاس راخ کل نبی علیہ السلام فرمائی چی چا دی یتیم پا سر لاس راخ کل خدای و پی خپل رحمت و برکت نازل کی یتیم بان بان خو
نو پارابو کی دا سخ رواجو چه غیب دی اتمانان و مالون و حقون اخوالد چه سلی با مر شد نو دا آغا خزیل با مال نور کرد او نو با دا آغا سلی لونو لاخ پلو روی رو لاخ مال ورکو مال بیرو پا قبضه کی وارشت دا حضرت سعد ابن ربی رضی اللہ تعالی عنہ بی بیرال نبی علیہ السلام لگ وی سیب زمان خاون سعد دا تاثر دا حد پا جنگ کے شید شو دو لونے پریخو دی یوزو دو لونو یوزو او دا دی سعد رو دا دی جنکو ترکو المال پا قبضہ کے غشتے دی دی جنکو لسنور کے او چی دا دوی مال لی خسو کے پا نکام نالی دا ما شمان بسکے نبی علیہ السلام مبارک دا وحی انتظار کو دے کی وحی نازل شوا دا آغا سعد ابن ربی چی اکم صحابی وفات شو دا آغا غرور رو گو وی دل تراش وی خدای پا قرآن شریف کے لئے یتیمانان جنکو حق نازل کر گورا دا اسلام نمخ کے دا حق نو خلق وی اسلام کی حقوق نشتا قسم دا اسلام خدا خدای جور شو نظام دے نو دا خدای جور شو نظام کے بے انصاف نہیں خدای کے انصاف نشتا اللہ کے انصاف دا اللہ رسول انصاف دار او دا خدای دا رسول جور شو قانون انصاف والا دا حق والا سور کئی ما شمانی دی ترے والا راو وی دل تراشا وی دو سلسا یعنی پا دریو کی دو روپے پا دریو کی دو روپے دا رستا دا دی یتیمانان رو یرو دی دا والا والا او اتم ایسا پا اتو کی یو ایسا دا ستا دا یرو اندار کی گی دا خاون پا مال کی دا ورکا او باقی چی کم پاتے شو نغستا شو دا دا شریعت مسئلہ شو دا دین مسئلہ شو لکا مسئلہ سلیرش روپے دا نو پا سلیرش تا روپو کے اتشپالس روپے دا دی دوارو جنا کوشوے درے میں سا دا سلیرش تو اترا ذکر نو اتا دا یو جنے اتا دا بلی جنے نو شپالس دا دو بٹا تین کی گی دو سلسا دا دا جنا کوش او اتم رسدی دا دی خزشو اتم رسدی سو راضی اگر دری روپے راضی دری دا خدشوے نشپارس او دری سو شو نور لس باقی پینز پاتشوے دا پینز ستا شوے تیتری بل سوک نست دا اسلام او شریعت حق ورکے جی نکول یتیمان اللہ ما شمانی لن یتیم لبا دا مکی مشرکانو کافرانو اس قسم اخبال حق نوارکو نو دا دی مشرکانو یو خباست دا یدعو الیتیم یتیمانان فلا غرکی اغی لخپل حق نور کئی لخپل حق نے دیکھا کئی یاو داش ولا یحض على طعام المسکین او چی سوک مسکین راشی فقیر نو پخپلم ولا مال نور کئی بل چا مالدار تم نوی چی مدد و سراو کا بس پیسے پخپل حلب کئی حلب کئی پر نو پخپل مال کی دا مسکین حق مانی او نو بل مالدار تو چې دا مسكين فقير دی والا ور مسكين فقير کې راشه سوال وکړ او دا خدای په نوم یې دا سوال وکړ نو دا خدای د نوم لحاظ مکه شی مور کې لک شی ور کا خبر او که مثلا در تپته چې دا خو یو سوال دا سے سوال غره دی چې دا کاروباری سوال غره دی مثلا او یا دا چې دی وخت تا سره شتنه نو رتی بنا اما السائل فلا تنهر رتی بنا اسے وہ تا دواو کا خدے دیو بخ دی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وی اوزل یو خضران لوسر الدولون وی سوال یو کدہ خدے پنم سے شیر آکی وی ما سر پدغ وقت یو کجور و بل شیر آسر نم وی کجور میں پمین نیم اکلا اگر کجور میرے خضے لوار پر چہان داوالا بل سنو اگه خلی اگه کجور پا میان نیم اکلا نیمه یو لور لور اکلا او نیمه بلی لور لور اکلا او پا خپل اصو نخوال پاسه ده وی چه دا پاسه ده ده که نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم را داخل شو تشریف میرو وی ماوی دا اللہ رسولی و بلی خزال اسوال گل سوال اوپا ما سر بید کجور نبل سنو نما کجور راواغ اشتا خزل می ورکلا ما غی امین نی مکل نی می یو یتلور لا ورکلا و نی می بلی یتیم لور لا ورکلا او پخپل ال ایو نخورا و جور پاک سفر مای و آئی شی چا تا چه خدای لور ورپا غارا کی
او دا سړی دا خپل لونو خدمت کی الله بوله جنت ورکی سړی مې په خزه خزه یو که سړی مې خوټه پو یو لګا وخ شتا عالم ساتل ده بل راواله فراق مغه وخ کله کله ملاوی بی بی چی سنگ تاخچه تاورا لاغا خوراک لان آغا خرالی نو داغی وخی پده پاک تاخچه که کانه پروکتی کانه را آوامش حیرانه شو یه دیکی خود وخ پروکتی کانه خونه اوز خود آغا وخی پده پاکی کانه پروکتی راغی نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم حضرت داغا سی وخ مطال پده تاخچه که خوده تی تاسو بیوخو و جی تاسو راله او زور پسی ور پاسی دم او وخا میو کتن او وخا نشتا پکی کانی پروت دی ویس چاخو سوال نده کلی سواقی خو نده شوی بی بی و توی او سوال گره راغی او وازی او که خیر روڑه دخو دی پن او گیم رونه راگی دقا وخا پرتوا ماوی که سوال گری لیور کم خو نبی علیہ السلام مبارک بپاتی شی نما سوال گری تا بدرد ندی ویلی میں خدای دیو بخا اغیب خدای دیو بخا سراوڑے میں تار خدای دیو بخی رخصت شو تالا میں وخاو ساتلو سوال گری نمی ورنکلا نبی علیہ السلام او فرمائل وی تا دا سوال گری حق اغلا ورنکن خدای دل پکارنی بدل گو دینا علماء سم آدمی دینا دا معلومی که دا دا فقیران و مسکنان و حقون سو خوری نو دا کانی پا خلی که خوری و من تا اگه دا کانی شکل نخ کاری تا گوری نو دا زنوی دا کانی پا شانت سختی بیا سنگ دیلی پا که پیدا شی فاقو نبی علیہ السلام دا موجزه خواهون اون صحابه دا کرامت و دا کشف خواهوندان ناغی تا دا غیق شکل دا کانی خکاری دا او من تا مغا غخ خکاری غ شکل دا کانی را تا نخ کاری نو دا مکی دا مشرکان و درم خواست سچو اولائی کالذی دا اغا خلق دی فدالی کالذی یدعو الیتیم ولائی حبو علی طعام المسکین فویل للمسولین الذین هم عن صلاتهم ساہون اس لگی اپوٹے دا بعضی مسلمانانونا اللہ تعالی یو شک وکے وی اغا خلق چیغی منسکی و پا منسکی غفلت کی وی دا دیلم وریلوی عذاب او دمون غفلت پا دو قسم ده الذين هم عن صلاتهم ساهون یو دا چی منز پا تیم نکی مکروح وقت کی کئی دا دنیا روزگار کے اختن اختره اوری گا منزل ازم اوری گا خوچی نور زیل شیرا من نکی قصدن با دا مازیگر منز دا زیلوالی که نکی نبی علیہ السلام فرمائی که سوک دا نور زیل شی او دی وقتی منز کئی دا منافق منز ده دی وقتی با قصدن نکی دا مازیگر من بلگ وقتی که زیالوالی نا با مخ که نو دیب دا دنیا پا کار که مصوب تیر گا کرا ندی اور اگر دا بخور کن دا پتی با مدا سپاتی شی اور اگر دا مرگری با مخپشی دا سر گپ شپ لگم نورا غروی نو وقت ور پا غرغوی و دی پا مانزود ریگی ارد مازیگر وقت کلا باقی دی تر ور پری و تو پرون دی تیم که باقی بلکل وقت باقی دی خوچی تا تس او در پیخ شنو تی رستو کا او دوی مثلا او دقا تیم کرا پاسه ده یا ایرو دن او دقا تیم کرا پاسه ده یا پا سفره او تا تا گاڑی نودری که او دقا تیم در تو درید نو پکیو کا دانا چه خطیق تاکی قسمانه دمازیگر دامون دقا وقتی که نبی علیہ السلام فرما یادو ساته ویچه کم وقتی نور پریو دینو شیطان دی نور تا مخامخ ادریگی نین مرتا او چه کم وقتی را خیجی نو شیطان و تا مخامخ ادریگی نو چه تا دقا وقتی منز که نو شیطان دی قلو بچو تا یو گوره کنه تاسو ما تسجده که و دا سالی ما تسجده که دقی وقتی با قصدن نرستو که من نیو مانه دا چه خپل وقتی نکی دا خپل وقت نرستو که اگه مکروح وقتی که دویم دا چه قضیه کی بعضی خلقم دقا سه که دا مولا ما سخوتن بطول مندونو پا یو زلو زمان ما زیگر بدا منس قضا و تو قضا بیوکو نا دا جرم دیگواره قصدن منس پریخان دل او بیا دا منس پا بل وقت قصدن کول دا غط گناه کبیره دا چه دی اوکا بیا قضا پریده خو قضا دی اوکا نو تک دا چه غاڑ خود اخلاس شوا قضا دی اوکا خو پا دی روستو کول دا تیم بدل خوده پا قیامت کی دری اتیا کالا و صدا پاسا میاشت صدا در گئی پا یونس
دا بنا رست کے وزر دا وجنا کلا کی دیشی وزر سدے تیم دا نایر اور یز دا او خویا لکا ماسبخین تیم پوتا ما قلاوی بخشتا او دوے او ماسبخین او دشے او مازیگر را پاسے دے او زان تلی پا موبیل کے ٹن ٹنگی او درو لے دے او کارے او نکا را ویخ نشو دا مسئلہ شو او بلا سمانا دا چی پا منس کے ساہون منس پا خوشو خوزو نکے هم عن صلاتهم فی صلاتهم ساہون منس کی در دنیا سوچو نکے منس کی در دنیا ساتھ کتاب کے حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائے حضور پاک اوائی ویچے کل بانگ ویلی کی گی نو شیطان پیزونا چی او تختی او چی بیا اقامت شروع شی نو دی بیا تیزونا چی او تختی نو چی کل اقامت خلاص شو نو بیا دی راشی نو سریت پا دی وجود کی ورن نو دی اسکر کذا و تا اغا خبر یادی چی مخ کی و تا یادی نوی نو تا یادی نو جی سلامو گردی نو بیا وی پتا نیستا چی ما دریو کلو کسالور میو کلت یو سری آتوی وی نمایو سری سر بیوٹی وی وی مون گزار وی چی مون بیو کمیت چی ما سورا کاتا وکلت می ذرا نسا خبر نان تا سوچ کوا بشر جا نکن من بدل رکات نشوارو سی نو بیا پتا نلگی چی سورا کاتا میو کلت نو منس کی با غفلت نکے منس تاو پورا متوجیو سیگی تا حضرت علی رضی اللہ عنہ وجود کی غشن نوتے یو جہاد ورا غش وزاری لری نچی وجود کی دا غش ننو دی او بیت رو باسے نو پاسان نرو دی ازان سر اگو خپرے کئی دا غ زمانہ خود نشیستن نوی انو دا نشی گولے او نا پریشنون دا با تی سنگ رو باسو دا غشی دا اسپن ستن خونه دا چرا کارا یا غنه خونه دا چرا یا شیشه خونه دا چرا رو باسم لیکن خود وزاری دیزان سر اگو خپ کٹ کئی چاوہ تبی یار دے دمون دیر بہترین دے دے پا مانزے کی بل تخوا توجہ نکی اللہ طرف تے توجہ دے چی پا مانزو دلی گرا کے رو بے باس یہ دے پا مانزو دلی دل کسان دالے غشیتے ہوئے ستا پیم پی نشو گور سمر توجہ دا اللہ تا چی کل سلامو گردو نو خلقو توی ویسا شور نو دلتا پا مانزو والا رم سگرانا گنا لگو لنو ویدام دنا غشیستا وینیم پیشی یو صحابی پا منزو علانا ما شون بچی ہے پا کوٹا کے پروت دے اخو با دا کجوری چتو نو او سوڑی باوی دے والونو کی دا برا مچتا مار را پریوت دا ما شون پا گیر خودی چیغ اکڑے مند اکڑے بار تا اے خلق خودیمو بخراش ہے دا ما شون پا خیٹا مار دے اے خلق را مند اکڑے امار تو خیدلے خودی تی ما شون بچ کے امارے ملکو دا صحابی سلامو گردن اخذ تویس شر شور نو دلتا چگی مغی نوی ویوس پر از ویم ملو مار پر اپروز نو ما دا بار جمعات نو بازار نو خلق رو گفتلا مار ملو وی خذ خو پینین پیشی ویسی مدر یک وقت شر شور گن نرا گرد دا غد صحابو مو مونس کی بخشو خضو کے پورا اللہ تا بمتوجه مون چی مونس کو دا دنیا طولی ساب کتاب پکیو شیطان را ترام دے خلق ہوئے شیطان با پس منے میں پدک تے بے منے چی مونسی گو رہا ہوتا یعنی چی اخبار گو رہے بسوچ طلب الخوانا رہے دو رہے چی خورے سوچ طلب الخوانا رہے چی تاڑو کی دی مرے کیونن ختم چی چی سکیس سوچ طلب الخوانا رہے چی جبا دے اسوہ دی دا سے سوچ بل خوانا دی اگر کی خب پورا متوجی خلے دو رہے تا متوجی مالگم خب پی جانے چی ریرا دا اوکا کمرا دا غرولم پکی زان ساتے اور بکیم پکی غردے اور خشتاق وخد بل دمخنم پکی روچتے نام پکشتا ہم بلے جمعہ میں دعوت خبر ہو کلا ما دا چاوی سے بھی اٹھے کے لئے پکی پرے خو میں انسان دے یہ ریک وی دا بے دعوت جی سڑے ڈوڑے لدی او میں دا خواہ ہم خبر رہا نن سبا اکثر پا دی شادی حالونو کی خلق ڈوڑے کئی نو باز خلق دان لخچ مقدار بوٹان پیدا کری او خوخ پل خشتا واسکٹے برابر کری غیل چمک ور کری او سر ام خشتا ور کری گمون دے پکی والی دا گمان کئی جزم سوکیم او بے نیتے او بے دعوت پا آغا شادی حال ورنہ نزیو پکے دوڑے خوئے کونٹے و سر بیل پلاس کی دا خکارکی کی گوری زمبل لشوے ما دا خلق پا گنا کی ورنہ نزیو دا رنگی زمن پا دی وادو خدو نکم نن سبا گوری بے دعوت تول خلق ورنہ نزیو دعوت کمو خلقو تای اصالیو شرمائی
علاقہ روجی خلاصے شوئے خلاصی گی بنا تا دا رب بلل سلور سوو اونا لیل پینزہ زر ار یو سالی زب مانا ہے دا دیرو خلق کو اخوال لیتا دا دیرو اخوال لیتا خوالی دا خود آقا سر رسول کتاب کتاب کو نکے دا خیراتی شی رسول چالا دعوت ور کو چالا ور نکے می دعوت ور روان شی طور خلق چا تصد پکی لگو تیونی وزی دوڑے خوری اس گورا چی بے دعوت دے پردے دوڑے خورد آغی سجورن دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چا دا چا دوڑے بے دعوتا اونا بللے خورا وی دخل سارقا و خرج مغیرا وی چی وردن نکید دے وقت غل و غل او چی بہر وطن باکو داکے والا غل و داکے اکلا وان پس رو نا بللی با پردین رونے لنزی قطعا دا پا شریعت کی لوی جرم و لوی گناہ دا نو دوڑے دا خصوص کے سنن پلان کی شادی حال کے پلان کی دے کے دوڑے رزان بسنگ و رسوم ایک شیطان کار نہ کئی لیکن چی کلموس کے نو شیطان برا ترا مخ کے کئی دا دنیا طول سوچونا طول فکرونا او دا دنیا اگا خبر جتا تا یاد نمی ابرا دا شیطان دی مازغول روڑی نو یو الذین هم عن صلاتهم ساهون دے دری مالج بودتا الذین هم یراؤن او بل دا خلق منظم کے ریاکاری پکے کئے ریاست ہوئی چھو عبادت دے لکے چھ خلق ہوئی چھ دا نیک سڑے دے یہ سر طول عبادت برباد ہے یو حدیث پاک کے رضی نبی علیہ السلام فرمائی انما اخوف ما خاف علی امتی الشرک الاصغر وی پخپل امت در اکوت شرک ندیر یرے گا قالوا وما الشرك الاصغر يا رسول الله دا الله رسول پوٹینے شرک ستاوی رکوت شرک وی الریا والسمات دیر پارا دا خودنے دا پارا کار کول او دا شہرت دا پارا کار کول دیر پارا نیکی کے چی خلق اوی نیچی دا نیک سارے دا خلق رتا نیک ہوئی ایو دا شہرت دا پارا چی خلقو کی مشور شم چی پلان کے خودنے نیک سارے دیتا ریا دیتا نبی علیہ السلام شرک خفی بینے نے رکوت شرک وطن ویدے نو ریا باندی با عبادت نمبر باندی فردو کی رونو گواری ریا نی اگئی کی نیت لیتی بار فرد بخام خواد خلق و مخی کے پا جمع کی پٹک ہوئی نشکوئی حج خو بخام خواد خلق و مخی کے چانے پٹک ہوئی نشکوئی نو دیکی ریا نی ریا و مومن پا دی نفلی عبادتو نکی زیادہ کی ریا نکی بل سی پتے سدے ویمنعون الماعون دا عام استعمال سیزو ندا خلقو نمانے کی دا ام خبر ندا دا گاونڈی دی ضرورت سو چھ چج راکا ولا ورکا دا گاونڈی دی ضرورت سو چھ رمبی راکا ولا ورکا دا با نمانے کی ار چاکا رکھوٹول سامان نی دا گاونڈی دی ضرورت سو میلمان راگ دی دیو ما شمان کورنش تلگو نچینی راکا ورکا دا گاونڈی دی ضرورت سو میلمان راگ دی کور سوکتنا ولی نشتا قرد راکا ورکا ولا دا ولا ورکا لور پکار دی چاری پکار دا سمسے پکار دا رکیبے پلیت پکار دی ناور کا صحابہ با دیو بلن دا واد جامی پسوال گفتل یو خشتہ سور کمی سور دا عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو وین دے اگستے عائشہ بی بی وی اے وی دیتا ہو گورا وی زمان دا وین زرو دا کمی سنخ و خیویدانا گوندی او وی دا یو زمان پا مونگ تیرا شوی وا چی دا سی کمیز زمان نو پا مدینہ کی چی بکم ناوی با دیدل نو دا بیمانا پا سوال گفت ناوی لجامیم پا سوال گفتیش ورکی با پا سوال جامیم واری ورکا والا نو دا عام استعمال سی دونا چی گواندیان دیو بل نو پا سوال گوار نور را رم دینا چا کو پا کار چا لپا کار ورکا کچی دی ورک لدی زمان کی وی وی نو دی چی تا واپس در کی یرا چی تانا فی والی نو سبوی نشیر وی موبیل دا خلق نو والی ای بیای پتی کی تی تا اصلا خو سلور موبیلی دی کمالا خدای پا یو پا گتر آوستی بیارا نتو مولی نو شریعت سوی دم عام استعمال شی ممنے کوا کچی دی ورکنو واپس ورکا بیا نانا چی گلی یرا تو گورو کنا نو یو رس صبرو که نیم ورکه نو بلا رزم تیرا شوا نو بلا هم تیرا شوا که یر شو خدا ما دا مور پیدی او که یادی شو خواه ما وی که ما در لگلی دی کل دا سی وی او کل سوی افو ما شمانو در اولی دی بلچا بولی دا گناه ولان اشرف علی تانوی رحمت اللہ علی
یو دل کور ترال نغړې انصاف نو بی بی وتا پکاسه کې پاره کې به کې ترکاری کې خور نو خلق د کور لوخه پیږي نو مولانا اشرف علی صاحب رحمه الله بی بی ته وای وی دا خوراک کم دیو وی دا فلان کې گاونډه تر پر را لګلې وی دا لوخه هم زمونږ د کور نه ښکاری وی صاحب دا لوخه هم دا وی دی دی لوخه کې راوړو نو تا ته مې کېښود چې که خپل لوخي ته اړم نو یخ به شي ته به یې ګرم وخورې مولانا اشرف علی صاحب څه وایي وی انا لله و انا الیه راجعون بی بی ته وایي وی مولا که روسېږي او دین دې زده نه کړ وی دا لوخې دې ګاونډی د دې خوراک د را رسولو دپاره مقرر کړی و نه دې له چې اشرف علي دې پکې خوراک وکړي صرف دې دپاره لوخ وي چې دا خوراک د هغې د کور نه پکې مونږ ته را راورسي دیر نه چې اشرف علي دې پکې خوراک وخوري شا به فټافټ دا خپل لوخې کې واچوه ګنا ده لوخې واپس کړه ماله بیا خوراک وکړه رمبې دله درکړه نو په رمبي چې کار وکړي فټافټ وله واپس ولېږه چج دې د ګاونډی نه راوغوښتو چې خپل کار پرېږدي واپس ولې وغوښت او غولي دې ته وغوښتل او چینی دې ته وغوښتل او چې خپل دې راغلل فټافټ وله لېږه جامې دې دې پس والو غوښتې کیړی پې ځان شلی به ولنه د هغې به پوره احتیاط کې العاریتو مؤداتو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پسوال دې کم شي هغه به واپس ورکې او دا به په ښه طریقه استعمالې دی کې به نقصان ونه پیدا کې نو تا ته م وایي چې د عام استعمال شی د ګاونډ نه مه منې کوه هغه ته م وایي چې ګورې العاریت چې ګورې کم شی ده له چادر که پسوال دې وغوښتو دا به واپس ورکې دا به خوندي کې نه دا د مسلمان خاصیت دی زمارو ويمنعون المعون نو د مکې د مشرکان او بعضې هغه زمانه کې چې کوم منافقان د هغې هغه خراب عادتونه په دې صورت کې رب العالمین ذکر کړل دې دپاره چې مونږ د دې خلقو د دې خرابو عادتونو نه ځان وساتو د قیامت ورځ به منو یو ته دا معلومه شو دا به نه وایي چې نشته او خلق به څنګه واپس جمدې کېږي او دویم به څه کوو یتیم د یتیم مال به نه خورو د هغه د مال به خیال ساتو او مسکین فقیر که خپل مالی په خپله به ونه ورکو او که خپل ني بل ته به وایو چې لکه مدد به سره وکړو او مونځ چې کوو په خپل ټیم به کوو په سوچه کې او د وخت نه به هم نه لوستو کوو قضا به نه کوو او بل مونږ به خشوع خضوع سره کوو بل ته څه معلومه شوه ریاکاري به نه کوو عبادت به صرف دې له کوو چې الله ووینو الله پرې خوشحاله شي د بنده د خودنې د شهرت دپاره به نه کوو او دا عام استعمال شی چې په ګاونډ کې او په برادرۍ کې د هغې ضرورت یې به نه منې کوو او چې دې ورکه نو چې هغه پرې خپل کار واغېشته نو اب هم هغه شی بیا خوندي کوي نه واپس کوي دا را دې صورت خلاصه وه او په دې صورت کې بعضې ضروري خبرې رب العالمین دې د شریعت په ټولو قوانینو زمون عمل نصیب الله تعالی دې د قرآن علم زمون نصیب او پروردگار دې په مونږ کې خپلې صفتونه چې کوم الله رسول مونږ ته ذکر کړي نو الله دې مونږ کې د شریعت مطابق خپلې صفتونه پیدا کړي او د ګمراهۍ د صفتونه دې رب العالمین په انتها من کې وساتي دا روان بیمار دې دعا غواړي او چې سود مریضان دي په دې مجلس کې په کورونو کې په هسپتالونو کې الله ټولو مریضانو ته شفا ورکړي یو ماشوم را د هغې پریشن دی دعا ورته وکړه چې الله ورته صحت ورکړي الله چې څوک په پریشانو کې او تکالیفو او په مصیبتونو کې مبتلا دی خدایه پریشانۍ والله په خوشحاله بدلې کړي خدای مونږ د ټینشنونو نه وساتي خدای مونږ د بغزیانو د بغزونو نه وساتي الله د حاسدانو د حسدونو نه وساتي خدای د شریانو د شرونو نه وساتي خدای د سکیمانانو د سکیمونو د شرو نه وساتي خدای د سقام مرضونو د فتنو آفتونو نه وساتي د مقدمو د هسپتالونو نه وساتي الله اتفاق او اتحاد هم نصیب کړي الله که د چا اولاد ني بچي ني ته ولا نارینه اولاد ورکړي الله که د چا یو بل سره روانې دشمنۍ طرفګنۍ پروغې بدلې کړي خدای ته د دنیا د آخر برکتونه نصیب کړي او باید دوستان د لرې لرې ځای نه زموږ دې مانځه له راځي الله په یو قدم ولا اجر ورکړي د زړه حاجتونه یې پوره کړي د چا روزګار کې برکت ني روزګارونو کې برکت ورکړي خدای د نبی علیه السلام تابعداري نصیب کړي آخر وخت کې په خلیله کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.